زه د لندن او مراکش ته راغلی سره د ملګري بشیر جان او محمود جان. د دې وطن آب و هوا کټ مټ زموږ د ګران وطن ده چې دوبی وي اوف چې ګرمي د سړی کلګۍ پخوي. له غني کلتوره نیولې تر لامبو او له لامبو تر خوراکي، له خوراکي تر ساتیري او له ساتیري تر جالبو عنعناتو یې زموږ د سفر تجربې او خاطرې راته نه هېرېدونکې کړلې. دلته میشت افغانان بیخي پیدا کیږي نه، مګر چې پیدا سي لکه دا باچا خان سړی په بدرګاو نازولو غوټ ګټي. څه په وایي خدای نظر استاز. دا نو د افریقا یو تر ټولو ډیر سیلاني هیواد دی چې د خلکو ساده ژوند او ذهنیت یې بیخي اوس د سیلانیانو سره جوړ راغلی دی. ایوم د کلو عاجزي لا د سیلانیانو له ورتګه ګټمنې دي. ان انګریزي ورته زده کړې ده. زما د پیشلید په دې لړۍ کې مو زه غواړم په دې پوه کړم چې دنیا ولې دې وطن ته د سیل دپاره راماته ده. هره ورځ نوې پیلامه او نوې تجربه. ما دې سفر کې 7 دانې پیشلیده جوړ کړي دي. څه چې ما په دې یوه اونۍ کې کړي او څه چې مو لیدلي په تاسو یې هم ګورم. هره اونۍ د خیره سره نو یو پیشلید. سر د سبا یې اوله برخه.